بسم الله الرحمن الرحیم په تیر درس کې مونږه په مایکروسافت ایکسل کې په فایل ټاپ کې په انفو کې تقریبا تر دې پورې خبرې کړې وې چک فور ایشو دغه نه لاندې بل کمانډ چې مونږ سره دی په نوم د منیج ورګو کې یادیږي ګوره کله کله داسې کیږي چې تاسو په ایکسل پروګرام کې یو جدول باندې کار کوئ د مثال په توګه تر اعظم لیکم امپلای نیم پوسټ سیلری صحیح ده د کارمند معاش او همدلته را زما څو نومونه لیکم مثلا دا کسان دي ما سره او دا ټول ما سره ډاکټران دي صحیح شوه او د دې ټولو معاشات چې دي مثلا 50 روپۍ اوس دا خو ما لږ ذره لیکلو کړو کله چې تاسو لیکل کوئ مثلا ستاسو په دې لیکلو باندې 10 دقیقې 15 دقیقې یو ساعت تیریږي او تاسو پام نه یي کمپیوټر ته دا فایل مې سیف کړی نه او دی وخت کې برق لاړ شي البته دا کار په ډیسکټاپ کمپیوټر کې لپټاپ کې نه ځکه لپټاپ خپل چارج ساتي کنه چارج لري نو چې برق لاړ شي او تا فایل نه سیف کړي نو ټول شاین لمنځه ځي کنه نو داسې حالات کې چې په تاسو باندې تیر شو یا راغې نو تاسو بس چلو کې را بشي فایل تا فایل ته چراغ له انفو ته انفو کې دلته یو کمانډ په نوم د منیج ډاکومنت او په دې کې موږ سره یو کمانډ په نوم د ریکاور ان سیف ور بوکس دا څه کار کوي کوم فایلونه چې تا سیف کړی نه وي او برق تا باندې تللی که نه او فایلونه دې سیف کړی نه وي کمپیوټر هغه خپله سیف کوي اچھا سیف کړي چیرته کوم ځینې تاسو دوباره بیرته راوستلی شي دقه ځینه نو زه اوس لازم په دې باندې کلیک کوم ما باندې خو داسې کوم کار نه ده شوی خو بیا هم زه کمپیوټر ته وایم چې ته وګوره داسې کوم وربوک شته چې ما سیف کړی نه وي تا ځان سره سیف کړی ما نه دی یاده وتلی نو په دې چې کله کلیک وکړي چې کوم وربوکونه اوسي هغه تاته ایکسل پروګرام راوړي دلته نو ماته یو دنه دقه فایل شته دا ګورې د ایکسل 15 په نامه باندې شی شته په همدې کلیک کړه اوپن ورته ووایه هغه څه کیږي مونږ ته خلاصیږي نو زیاتره وخت هم داسې کیږي دا څنګه سیف کوي ګورې څومره وخت بعد سیف کوي دا که چیرې تاسو راشي فایل ته فایل کې دلته مور ته راشي مور کې دلته ګورې مونږ سره آپشن دي آپشن باندې کلیک وکړي دیز کې یو بخش دی په نوم د سیف سیف کې دلته تاسو ګورې لیکلي دي سیف آټو ریکاوري یا ریکاور انفورمیشن ایوری 10 منټس کله چې تاسو په کمپیوټر کې کار کوئ ایکسل پروګرام کې هر 10 دقیقې بعد دغه د ایکسل فایل کې معلومات چې دي دا کمپیوټر ځان سره سیف کوي که چیرې مونږ سیف نه کو پام نه شوی هغه کمپیوټر خپل سیف کوي دا یې وظیفه ده دا زیاتولی کومولی تاسو شي او چې اوس دا ته غواړي بیرته رایه وړئ نو دې ځینې هم کولی شئ دلته چې راشي ګورې فایل انفو ته دې ځې کې منیج ورکبوک ته ریکاور ان سیف ورکبوک دې ځینې هم خلاصولی شئ او د دې سیم کولای شي چې کله تا مثلا برق د باندې لاړو دوباره ایکسل پروګرام خلاصې دې ځکه نه دی دغه چپ طرف ته دلته یو ټاب راځي هغه ټاب کې تاسو وایي چې دغه فایل تاسو سیف کړئ نو مونږ سیف کړئ کلیک پیو کټول معلومات دی د ښه تر راځي اوس که چیرته غواړی چې کوم فایل کمپیوټر سیف کړی هغه ډیلیټ کړي دي نه کوم د سی فایل چې مثلا تاسو سیف کړی نه کمپیوټر سیف کړی او غواړی هغه ډیلیټ کړي دلته ګورم سره کمانډ ډیلیټ آل ان سیف ور بوک پدې باندې کلیک وکړه پدې کلیک وکړو یس انتخاب کا نو هغه وربوکونه بس شي ټول به ختم شي یعنی پدې معنی چې تا ولید لغه فایل نه دونه مهم نه وو نو اوس ته غواړې ډیلیټ کې راز دلته پدې باندې کلیک وکړه دې ځنه ته کول شي غری کاور کې بیرته او هغه ځنه کول شي هغه سکی ډیلیټ کې بل دین لاندې بل کمانډ چې ما سره په انفو کې دی په نوم د براوزر ویو آپشن دی براوزر ویو آپشن موږ دې په استعمالو چې دا لیکل دي صحیح شو ګورل ته ما سره یو شیټ شو دې شیټ کې مولي کچې امپلایز انفورمیشن دا مولي کو صحیح شو دې خاطر بل راغلم یو لیست می جوړ کوم لیکي چې آیټم نیم صحیح شو ډیسکریپشن او دغه نرسته می تولې کې کاست او کوانټیټی می تولې کو د سی او جدول ځان ته جوړ کو او دلته می راغلم مولي کې سی پی یو بل مولی کو مونیټور بل مولی کو سپیکر سپیکر د دې مثلا ډسکرپشن کې مولی کو انټل دا مو سرچ لري انټل دې همدا می سلیکټ کړ دي پورې او د دې مثلا قیمتونه می د ټول یو شی ولې کچ مثلا 2000 روپے قیمتونه دې هر دانې موږ لس دانې لرو دې ته می نوم ورک دي شي ته چی شي نوم ورک انوینټری انفورمیشن په نام باندې انفورمیشن په نام باندې نوم ورک اوس کچيري دغه دا ورکبوک نه دی دا مکمل ورکبوک دا یو خو عادي سیف کول دي چې موږ سیف کوو کنه
رازو فایل ته چیرته زو دا سیف کو مثلا ډیسکټاپ کې زی سیف کوم ګور ډیسکټاپ کې سیف کو د چی په نامه باندې د انفارمیشن په نامه باندې دا مې سیف کو یو دا چې ته از ا ویب پیج دا سیف کې انټرنیټي صفحه په فارمټ کې دا سیف کې صحیح شو نو چې کله ته په هغه فارمټ کې سیف کې تا ته کم کم شیټ الته خودل شي کم شیټونه تا ته مهم دي کم شیټونه تا ته مهم نه دي نو دې لپاره بس چل کې راځي بدلتا براوزر وی آپشن ته براش دلته چراغ لی غواړی تا ته ټول وربوکو خیمه انټایر وربوک وربوک کې ما سره څو شیټه دي فیلن دوه شیټه دي که درې شیټه درې شیټه ته کوي که دوه شیټه دوه کوي ته کوي یو یو ته کوي او که ته وایې چې نه زه مشخص کوم کم یو دي ګوره شیټس کم شیټ دي ګوره هلته ماته شیټونه راوستلو یو شیټ زمونږ د امپلایز انفارمیشن په نامه بل شیټ زمونږ د انوینټري انفارمیشن په نامه مثلا زه ورته وایم چې دا نه صرف دغه امپلای انفارمیشن په نامه باندې شیټ چې دی دا ماته څه کال ته ویښه اوکې کلیک کړه اوس چې کله زه دا فایل سیف از ویب پیج کوم نو ماته به صرف هغه امپلایز انفارمیشن شیټ ښیي او بل به نه ښیي نو نورمال شکل باندې څه شي نورمال شکل باندې دلته انټایر وربوک انتخاب شوی په دې معنی چې ټول شیټونه ماته هلته ویښه چې کله دا تاسو اوکې کلیک کړئ او بیا سیف از کلته زه راغلم سیف خو شوی دی خو سیف از کوم ګوره سیف از ته راغلم براوز انتخابوم کوم ځای کې سیف کوئ زه ورته وایم چې دا په ډیسکټاپ کې سیف کوم د څه شي په نامه کوم فارمټ کې سیف کړئ زه ورته وایم چې دا په ویب پیج فارمټ کې سیف کوم ګوره هلته ویب پیج دی ویب پیج مې چې انتخاب کړو سیف کلیک کوم یس مې انتخاب کړو اوس تاسو ګورئ دا فایل زه بندوم دا مې چې کله بند کړو دلته ما سره یو فایل راغلی دی د انفارمیشن په نامه باندې هماغه لیکل او پیج فارمټ کې سیف شي بي دي دا په ګوګل کروم کې خلاصيږي پرې باندې چې ډبل کلیک وکم ګوره هماغه معلومات باندې تراخل کرا نه خلو اوس فیلنز امپلای شیټ انفارمیشن امپلایز انفارمیشن کې ما بل انوینټر انفارمیشن باندې کلیک کیږي هغه ته کوي نو دا موږ د دې لپاره استعمالو چې تاسو کم یو شیټ غواړئ الته تاسو ته ویزیبل وزي کم یو غواړئ چې ویزیبل نه دا مې بیرته سلیکټ کړی چې نه مې ډیلیټ کړ ختم مې کړ اغه نه لاندې بل کمانډ چې موږ سره دی بل مهم کمانډ چې موږ سره دی دا نه لاندې پرنٹ کمانډ دی ګورې بلانک ور بوک مې بیا واغستو د نه لاندې بل کمانډ چې موږ سره چی شي هیستوري په نامه سیو سیو اس موږ خبرې کړې وي هیستوري کمانډ څه کار کوي دا اوس ګور دلته غیر فعال دی موږ سره یو بل پروګرام دی په نوم د شیر پوینټ د چی شي په نامه باندې شیر پوینټ په نامه باندې کچیر یو فایل تاسو په شیر پوینټ کې سیو کړی اوسی او وګورئ چې داغه هیستوري وګورئ یعنی هیستوري وګورئ تاسو نو هغه بیا دا کمانډ موږ داغه لپاره استعمال اوس ولې کار نه کوي ځکه کار نه کوي چې موږ سره شیر پاین پروګرام نشته دی په دې خاطر باندې کار نه کوي هغه نه لاندې بل کمانډ چې موږ سره دی په نوم د پرنٹ یادیږي پرنٹ کمانډ یو د هغه کمانډونو څخه دی چې موږ سره په آفس پروګرامونو کې ډیر زیات استعمالیږي زه څه کوم یو لیست خلاصو مزګورې ما سره دلته یو لیست مثلا انوینټری لیست په نامه باندې د کې چې نشته دی زه راځم یو بل فایل خلاصوم چې په هغه کې موږ سره لیکل کړی وسی د دې لپاره زه چیرته راځم ګورم موږ سره په ډرایو کې کمزې کې معلومات شته که نشته دغه د موږ سره دلته معلومات شته دی دا چې ګورې انوینټری سرویس آیټم په نامه موږ سره یو فایل دی دا ما خلاص کو اوس تاسو غواړئ دغه شیټ پرنټ کړئ تاسو د دې پرنټ لپاره دین مخکې چې تاسو دا پرنټ کې راځي بچیرته فایل ته برازي او پرنټ ته برازي صحیح شو پرنټ چې راغلی اول تاسو خپل دی لیکلو ویو شکل وګورئ چې دا لیکل تاسو په کوم شکل باندې پرنټ کیږي اوس وګورئ لیکل ماته وي ستاسو لیکل دغه شکل باندې پرنټ کیږي اوس کچیر زه دا پرنټ کوم دا غلط دی ځکه دا فارمټ مکمل غلط دی دلته دغه انوینټری په نامه باندې یو ټیبل چې دا نیمه راغلی نیمه نه دی راغلی نو زه څه کوم زه تم چورور دا لیکل سم وخت دا صفه زما وخت دی نه دلته راځم ورته ګوره دی نه دا دی نه زه تم چې دا صفه زما په اوږدوالو مره وړه لینډسکیپ کا افقي کا عمودي کا وایم اوس وګورئ اوس نه اصل سمګه صفه کې راغی او منظم شو اوس کې پرنټ کې ډیر مشکلات پکې نشته لږ زره مشکلات دي پکې نو هدف مې دا دی چې دا د پرنټ کمانډ موږ د لپاره استعمالو چې کله تاسو یو شی پرنټ کوي دی چې تاسو دغه آپشنې بدلولای را بدلولای شي نو اولین کار چې تاسو کوي دی نو مخکې چې یو شی پرنټ کې تاسو به د پرنټر نوم انتخابوي چې د کم پرنټر په واسطه باندې تاسو غواړئ دالیکل پرنټ کې د خپل معلومات پرنټ کې دا چې ګوري دا تاسو دا موږ سره ټول پرنټر دی دا بازي پرنټر شي دا آی پی ان دی دا په نتورک باندې شیر شوی پرنټر دی یعنی پرنټر بل ځکه پروت دی او زه د نتورک د تاریخ نه غسر وسلم کچې ریسورس ګور دا انتخاب کوم او دلته پرنټ ته وایم دا لیکل به بر دوی منزل کې زما په دفتر کې پرنټ کی ځکه د پرنټر سره زه وسلم مال دا شیر شوی دی او کچیر ته وای چې نه ما سره بل پرنټر دی ماغه پرنټر نوم انتخاب کې مثلا دا ایپسون پرنټر دی انتخاب کې بل مانه پښتنه کوي چورول تاسو چی شي پرنټ کول غواړي ګوره سیټینګ کې مانه پښتنه کوي پرنټ اکټیو شیټ ماته وي
تسكي دا كم شيت كي چوس فيلن ولاړي امدا غتنا پرنٹ کول غواړي کنا پرنٹ انټایر ورکبوک کوی چې نا دغه ورکبوک کی زما ک لس شیټ ک شل شیټ اس مون شي دا ټول ماته پرنٹ کا به ودا کمان تاسو ته انتخاب وي اوس ما سسو شیټ دی یو شیټ کچری بل شیټ اوس مثلا دا دویم شیټ دی لیک ما دونه لیکل کړي او زرا شم دلته دلته راغلم شیټ 1 ته راغلم او فایل کې ما ورته ویل پرنٹ کې ما ورته انتخاب ک چې یو کما تا پرنٹ ایکٹیو شیٹ صرف دا غول شیٹ کی چکم معلومات دی اغه ما تخیا نور با نخ یہ نہ پرنٹ کی گام لکه څنګه تاسو وګورئ زدا بل صفه اخلم بل صفه می واغسل اغه دا بل شیٹ معلومات چې د سټ په نامه لغت ما پکې کړل رګشتا نشته دي کوم خو کچی ریزورت هم چې نا انټایر ورکبوک ټول شیټونه چې څومره شیټونه په دې ورکبوک کې هټول ما ته پرنٹ کا نو ګوره اوس باغ نور معلومات هم راځي ګوره مخکې درې صفه وي او سو شوي څلور صفه شو ګوره اوله صفه دویما دریما او پسې به دا غبل شیټ معلومات هم مونږ ته راوړي دلته او کته ورته لچنا صرف فال شیټ اکټیو شیټ معنی فال شیټ کم شیټ کې چې ما کلک کړي مونږ په کم شیټ کې کلک کړي باول شیټ کې ګوره کچیر په دویم کې کلک وکما او زه لاړ شم دلته فایل ته او پرنټ لاړ شم بیا دلته ورته وایم چې ما ته پرنټ اکټیو شیټ صرف چې وخی ما ته هغه دویم شیټ بقیر رته او که انټایر به واغسو ټول معلومات به ما ته خی بیا بل مونږ سره دی پرنٹ سلیکشن ګوري زر اعظم دی اول شیټ تر اعظم دی اول شیټ تر اغلم ما سره خو لیکل دلته ډیر زیات دی خو تاسو ته صرف دونه معلومات پکار دي چې تاسو پرنٹ کی بس نور نه دی پکار تاسو ته ای صرف ته یو ټیبل ماته پکار دی نور ماته پکار نه دی نو څه چل بو کې دلته براشي فایل ته فایل ته چراغ لې ان پرنٹ کی ورته و چې پرنٹ سلیکشن چې کوم ځای ما سره کړی دی اخر ځای ته نه ماته پرنٹ ک نور ما پرنټ کو اوس ورته سما غځې ما تر اوسه کړن اوسه کچېری زور ته سوت وایم اکټیو شیټ وایم به ټول معلومات ما تر وړي او کچېری زور ته هم چې نه پرنټ سلیکشن صرف غځې چې ما سره کړه اخ غځې پرنټ ک نور ما پرنټ کوا صحیح شو په دې شکل مختلف نور اپشن دي نو دا اپشن موږ سره چې شته پر د پرنټ پر چې تاسو شي پرنټ کوي نو زه درته انتخابوم پرنټ اکټیو شیټ انتخابوم کله چې تاسو پرنټ اکټیو شیټ واخلې ګوري اکټیو شیټ دلته یو بل اپشن موږ سره فالکی اگنور پرنٹ ایریا اگنور پرنٹ ایریا پرنٹ ایریا مطلب چی شری گورے ما دونه زے انتخاب کو صحیح شو دونه زے من انتخاب کو دل تراغلما چیر تراغلما پیج لے آؤٹ تراغلما پیج لے آؤٹ تراغلما دل تے یو کمانڈ پنوم دو پرنٹ ایریا پنوم دو چی شی پرنٹ ایریا کچیر تو گواڑے چی دغه محدود ساحہ پرنٹر تا تا پرنٹ کی نور شاو خوا تا لکل پرنٹ نکی نو تا بس چل کے رازے با پیج لے آؤٹ تا برا زے دلته پرنٹ ایریا انتخاب او سیٹ پرنٹ ایریا ورته ته کمپیوټر ته اوس دا وای چې ورور دا کم ځای چې ما ته مشخص کړی دی همیشه دا پرنٹ کو بل شي م پرنٹ کو غوري زه چې اوس کله راشم فایل ته راشم پرنٹ راشم اوس غوري اما غزه ما ته پرنٹ کی کنه ګر چې ما ورته اکټیو شیټ انتخاب کړی دی غوري پرنٹ اکټیو شیټ خو ما ته هغه ساحه چې ما ورته مشخص کړی هغه ساحه ما ته پرنٹ کینو شي نه پرنٹ کی کچېری ته وای چې نه دغه ساحه چې ما پرنټ ایریا کې مشخص کړي اغه نه صرف نظر وکړي اگنور ستول کیږي صرف نظر کول تا اغه ما پرنټ کوا دلته بس چلو کې پرنټ اکټیو شیټ ته چراغ لې دیز کې بدا اپشن باندې کلیک اگنور پرنټ ایریا اکم ساحه چې ما د پرنټ پر انتخاب کړي اغه نه تیر شه ټول ساحه ما ته پرنټ کړي شیټ کې چې سمره دي اوس ګور چې پدې کلیک کې ټول لیکل ما ته راوستل نو مطلب په موږ سره د لږ ذره باریکی لري خو مقصد لږ متوجي و سی ورته نو دا موږ د لپاره استعمالو چې کچيري تاسو غواړئ پرنٹ ایریا اګنور شون دا به کلک کوي په دې باندې دین لاند ګوره موږ سره لیکلي دي پیجز اوس ما سره دی اول شیټ کې څومره معلومات سو صفه معلومات درې صفه یو دوا درې صفه دي اوس کچيري ته چې نه ورو رمات درې صفه ټول نه دي پکار دا اول نه وخلا اول صفه نه وخلا تر دویم صفه پورې پیجز 1 2 2 دا اول نه تر دویم صفه پورې اوس کچيري ز پرنټر ته وایم صرف ما ته اوله صفه او دویم صفه پرنټ کی بل نه پرنټ کی او کچيري ته چې نه صرف تنا دریم صفه ما ته پرنټ کس چل بګي دلته بتولي کی 3 2 3 یعنی د دریم صفه نه وخلا تر دریم صفه پورې یعنی صرف یو صفه ما ته پرنټ کا نو دا هغه وخت چې موږ سره ډېر سل صفه پرې سل صفه کې ته مشخص پنځه صفه دوه صفه درې صفه پرنټ کی نو هغه د فره به دا موږ انتخابو او که استاد د سی ورته کوم سی مثال مته وی ولسم یو مثال تل سم بس هغه په دې سره کوم ګوري د دې کې دا اپشن موږ سره نشته چې مثلا تور ته وای شي اوله دویمه دریمه صحیح شو که تاسو په یادی مونږه ورډ پروګرام کې
التا دا اپشن درو دل گور ز ورڈ پروگرام تر اخلم د مثال په تور ز دل ته ډیر لیکل کوم ګوري ز ډیر لیکل مته وکړو دوم لیکل مکو اوس تقریبا ما سره لستی کې یو لس فی لیکل لیس ګور تر اوسه پر لوټ شو نه دل ته ما ته معلومات راکې لګو صبر ته وکې نو ز چې اوس کله پرنټ راشم ای فایل تر راشم فایل کې راشم پرنټ اماغه خبره ده او ټول سو صفې دي ما سره لس صفې دي کنه اوس که چیرې ته وغواړې ته وچې اوله صفه کاما پنځه څلورمه صفه کاما شپږمه صفه کاما اتمه صفه دلته داسې کولی شي هلته ون ټو داسې به انتخابوئ نو اکسل پروګرام کې دیس کې فعلا دغه اپشن چې دی دې اپشن تاسو صرف داسې کولی شئ چې ورته ووایئ چې وروره زه دونه هغه کوم پکې خو که چیرې ته ورته وایي چې زه مثلا یوه مثلا اتمه لسمه داسې پرنټ کې بیا په سچل کې دلته به ورته وایي چې وروره ما ته سچل وکړه اتمه شپږمه صفحه پرنټ کړه یو ځل پرنټ به ووهې بیا په سچل وکړي بیا به ورته ولیکي چې مثلا اتمه صفحه پرنټ کړه دواړه کې به تاته لیکي پکې صحیح ده په دې شکل باندې به مخکې ځي ورته نو دلته ما څه ورته انتخاب کړم ورته ویلی چې مثلا د اول یو نه واخله تر درې صفحې پورې ټولې ما ته پرنټ کړه دین لاندې بل کمانډ چې موږ سره دی لیکلي دي کولیټډ او انکولیټډ کولیټډ معنا منظم انکولیټډ معنا غیر منظم څنګه منظم څنګه غیر منظم ګورئ اوس ما سره څو صفحې دي درې صفحې لیکل دي که چیرې زه ورته وایم چې مثلا تاسو ګورئ څو نفره سئ شپږ نفره سئ زه ورته وایم چې څه چل وکړه ما ته شپږ کاپي د دې لیکلو په کار دي دا مثلا زه غواړم تاسو هر یو کس ته یو کاپي وباسم اوس که چیرې ما دلته شپږ کاپي اخیستي او دیزي کې زه ورته کولیټډ انتخاب کوم کولیټډ بیا څه چل کوي یو ری یو دوه درې تا ته وباسي بیا یو دوه درې ده ته وباسي ستاسو کار خلاصوي همدا شکل په منظم شکل راځي تاسو ټول ته هر یو ته یو نه نیولې تر درې پورې ورقې پرنټ کوي خو که چیرې تاسو دیزي کې انکولیټډ انتخاب کړئ ګور دلته نقل مور کړی دی د یوې ورقې نه شپږ دانې وباسي او تا ته راکړي یو دته یو دته یو ماته یو بل بیا د بلې دویمې نه شپږ وباسي د درېمې نه شپږ وباسي بیا همدا شکل هغه ورقې توضیح کېږي خو ښه خبرداره چې همیشه تاسو څه چل وکړئ کولیټډ انتخاب کړئ ځکه هغه شکل باندې ټول مصروفه کېږي او په دې شکل باندې یو کار چې خلاص شي هغه ځي بل کار پاتې کېږي بیا هغه ځي همداسې نو نو کولیټډ معنی منظم انکولیټډ معنی غیر منظم بل دینه لاندې چې موږ سره هغه د صفحې نوعیت کې چې دا صفحه تاسو عمودي پرنټ کول غواړي او که افقي پرنټ کول غواړي ګورې عمودي او افقي دا به تاسو خپل لیکل ته ګورئ چې ستاسو لیکل عمودي شکل باندې دي یا افقي شکل باندې دي که چېرې ستاسو لیکل په افقي شکل اوسي او تاسو عمودي صفحه واخلي دا اشتباه ده لکه څنګه ګورئ زه دلته راځم دې شیټ کې دې شیټ کې د مثال په تور دا لیکل دي کنه دا لیکل ما داسې عمودي شکل باندې لیکلی ګورئ عمودي شکل باندې دي کنه دي افقي نه دي اوس که چېرې زه راځم فایل ته فایل ته راځم او دې چې زه پرنټ وهم نو پرنټ چې وهم اوس ګوره زما لیکل په دې شکل باندې ډېر ښایسته پرنټ کېږي خو که چېرې زه دلته لینډسکیپ واخلم دا اشتباه ده نو تاسو به خپل لیکل ته ګورئ چې لیکل ستاسو سره کمی په ماکه شکل باندې به دا پرنټ کوي خبره ورسېدله انشاءالله بل دینه لاندې موږ سره د ورق نوعیت دی ورقه تاسو سره کوم ورق د لیکل پرنټ کوي A4 ورقه کې پرنټ کوي تاسو A3 ورقه کې پرنټ کوي څه رقم ملي لیټر ورقه کې پرنټ کوي زیات چې استعمالیږي A4 ورقه استعمالیږي صحیح شو او A3 ګور دلته او بخي A4 او لیټر استعمالیږي ګور دا چې ده دا A4 ورقه ده او دا چې ده لیټر ده تیار لیټر انتخاب شوی ده نو A4 او لیټر ورقه دفترونه کې زیات استعمالیږي بل ماته مارجن وي مارجن دی حاشیه تور کې بره لاندې خي طرف دا فاصله څومره غواړي د صفحه ټاپ باټم لیفت رائټ کې څومره مسافه غواړي ګور اوس نورمال د فاصله عادي حالت کې ده زه تم چې نه نورمال نه غواړم واید لږ زره فاصله دی زیاتې ګور فاصله زیاته شو کوم شو کچیر ته ته چې نه بيخي کم دی اوسې فاصله ګور فاصله څه شو بيخي کم شو او کوی چې نه نورمال دی بیا نورمال فاصله تر وړي اغه نه لاندې ما سره سکیلینګ دی ګور اوس ټول ما سره څو ورخې دي پنځه ورقې لیکل دي که چیرې ته غواړې دا ټول لیکل ستا یو ورق کې ځای شي یا دوه ورق یا درې ورق کې نو دې ځنه بیا موږ دا سکیلنګ کولی شو ګوره زه ورته فټ شیټ آن ون پیج دا څومره لیکل شي دا ټول په یو ورق کې ماته فټ کړو ټول په یو ورق کې ماته راوست پنځه ورق څه شوي یو ورق کې شوي په همدې شکل نورې دي زه تم چې نه نو سکیلنګ نه ادي حالت دراوړه ادي حالت دا دی صحیح شو بیا دا آپشن چې تاسو سوسو کتل کله چې دا تاسو سیټ کړئ هغه نه روسته به تاسو شوانه کلیک کوئ پرنټ باندې به کلیک کوي پچیشي پرنټ باندې کلیک کوي د دې کې تعداد د کاپي مشخص کیږي چې مثلا تاسو کاپي ان تاسو په کاري یو کاپي د په کار دوه کاپي د په کار درې کاپي څومره د په کار هغه نه روسته تاسو پرنټ باندې کلیک کوي پاتې شو موږ سره نورې آپشن دي دلته خود پرنټر آپشن دي دلته هر پرنټر چې تاسو اخلي داغه پرنټر آپشن متفاوت دی بدلیږي را بدلیږي ګوره اوس چې ما دا پرنټر انتخاب کو که چې دا پرنټر سره خصوص وصل نه ځکه دا په نتورک باندې وصل دی صحیح ده خو بیا هم چې پراپرټیز سره شم ګوري دته ماته دوه آپشن یې خو که چیرې زه دا بل پرنټر انتخاب کوم ګوره دلته زه ایچ پی انتخاب کوم ګوره
ایچ پی پرنٹر داس گور مس او بک ایپسون پرنٹر انتخاب کوم دا چ انتخاب کوم دو پراپر اپشن به متفاوت متفاوت یانه نو هر یو پرنٹر تاسو چ انتخاب وی دلته اپشن متفاوت ای بیغه جن تاسو کول شي دغه کی تغیرات راوړی خدا غ اپشن چې د مون سره دایمي بای ډیفالت دا بدلیږي را بدلیږي نه دین لاندې مون سره پیچ سٹاپ دی گر چې دا پیچ سٹاپ اپشن نه دی دا اپشن دی دا اپشن چې مون سره پاغه کی مرضی کله چې تاسو پیچ لیاوټ راشي دلته سو ګوري د پراپرټیز باندې کلیک وکړئ هماغه اپشن دلته هم راځي خو دلته هم موږ سره شتري زه وایم د نن دپاره به دونه درس بسي انشاءالله بل ریکارډ کې به موږ د پی سي ټاپ په موضوعاتو باندې بحث وکړو نو دا اوس تاسو د نن ورځې درس